د قران ژباړه لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس د منار اسلامی رادیو قدرمن اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ درنو اوریدونکو دا د قران کریم د ترجمه خبرونه ده چې نننې در زمنګا په سوره انعام چې دا شپږم سورته ترتیب مصحفی کې او یو سلو دویشتم آیات شروع کیږي آیات کریمه کې د دوه ډولو ذکر دی او دا غي تقابل دی ایو ډله آغا ژوندۍ ده هغوی سره رڼا ده په رڼا کې ګرځي او بله چې ده آغا مړه ده تیارو کې ده تیارو نه وتونکې نه ده نو دا دواړه سره برابرې نه دي نو په دې کې مؤمن موحد او دعای ته تسلی ده او من کان میتا فأحییناه آیا آغا څوک چې هغه دې مړه بس من ژوند کو اغلرا په توحید سره په ایمان سره چې دی حیات د انسان راضی د روح حیات هغه په ایمان او توحید سره دی وجعلنا له نورا يمشي به في الناس او وګرځو دا هغه د پاره مونږ رڼا چې دی ګرځي په هغه سره په خلکو کې یعنی نور نه مراد قران دی او یمشی به فی الناس خلقو کې د دې دعوت کوي نو اول چې دې میت مطلب دا چې دې آینه توحید نه پیژنت بس دې مونږه پوی کو په توحید باندې د توحید عقیده مونږ د نصیب کړلا او په قران باندې پوی کو دې د قران دای او ګرځید کامم مثله فی الظلمات لیس بخارج منها دا په شان دا غچا کې دی شي چې هغه وی پتیارو کې او نوې وتون کې داغې نه استواتو لار نشته د استیارو کې دی نو مشرک پتیارو کې دی د وتو لار نه پیژني کذالک زینا للکافرین ما کانوا یعملون ودغرنگا دولی کې شوه دی کافرانو ته عملونه د دوی هغه چې دوی کوم عمل کوي کافر ته د خپل عمل خایسته ښکاری نو ځکه کوي وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا دام تسلی دا آیتا چه کلبا داس و اخباراشی چه داستا مخالفین با تاثر دا مناظرو او دا بحثونو نعجز شی نو بے بزی اغا مشرانو پسی او حاکمانو پسی رپورتو نبا پیش کی او پتا با قسم قسم تانون اول گئی بے بوایی چه تا خو خائن ده دا مزکه خرسی او د ملت خائن دی او دا شه جاسوس دی دغه ټاپه بدر باندې لګی او حاکمان والیان هغه هم دغه زړی عقیده د پس عقیده خاوندان دی چې په دغه شرک او بدعاتو کې اخته دي دا غوی سره ملګری دي بس ټیک ته راپورټ یې اخلي نو تا ته به بیا قسمه قسم چلونه او پریبونه او د سیسی جوړی نو جوړی دی کنه الله تعالی ته نجات در کئ تسلی دا وکذالک جعلنا فی کل قریه اکابر مجرمیها ودغرنگا ګرځول دی من په هر کلی کې دا ځند د مکه والا نه دی په هر کلی کې او هر زمانه کې مشران مجرمان د دغه کلی مشران خلق بیا وای د تانه مشری اخلی نو دا خو بیا سخ په غوسه شینو چې خو
لیم کرو پی ها دده ده پاره چه چل ولو کی پاغه که یو پریب جوڑ کی یو ده سو تا جوڑ که چه دارا گیر که و بندی که وما يمكرون الا بانفسهم وما يشعرون او دې چلونه نه جوړي مگر په ضرر د خپل ځان باندې ولې دا خود توحید مخنيسي دا خود حق مخنيسي او دې پويګنه واذا جاءتهم ايه قالوا لن نؤمن حتى نوت مثل ما اوتي رسول الله او سو وخت چې راشي دوی ته ونخان آیات نو وای دوی هرگز مونږ یمان نه راوړو تر دې پورې چې راکړی شي مونږ ته په مثل د هغې چې ورکړی شوي دي د الله رسولانو ته د دومره قبر ونیسي چې ځان د رسولانو سره برابروي مونږ ته دې هم راکړی شي او یا دا ده چې بعضې وایي چې مونږ ته دې دا خپل مولیانو ووایي که نو ستاسو خبرې خو مونږ نه منو الله اعلم حيث يجعل رسالته جواب الله خو پوی دی چې کوم ځای کې ګرځي دی رسالت خپل بس دای اهل پیژني سيصيب الذين اجرموا صغار عند الله زر دی چې وبرسیږي هغه کسانو ته چې مجرمان دي ذلت او سپکوالی په نزد الله نو هغوی کبر نیولي وو نو د کبر سره مقابل هغه چه ده صغار ده ذلت ده ځان لوی ګڼه الله به ټیټ کې وړو کې به کې وعذاب شدید بما کانوا یمکرون او عذاب سخت په سب د هغې چې ودوی چلولې جوړو فمن یرید الله ان یهدیه یشرح صدره للاسلام پس هر هغه څوک چې وغواړي الله چې هدایت وکړي ده ته نو کلاو کې سینه د هغه د پاره د اسلام قبلولو سینه کلاو شي ومن یرید ان یدله یجعل صدره ضیقا حرجا او هر هغه څوک چې وغواړي چې ګمراه کړي الله هغه لرا الله یې د ګمراه کولو اراده وکړي نو وګرځي سینه د هغه زیقن تنگیدون کی پاوری دلو د بیان د توحید بانده هر جن غوسه کیدون کی سخت تنگشی و غوسه راشی دسی تنگشی و دوم را غوسه راشی چی زره تنگشی که انما یسعد پی سما گویا که ده پا زور خیجی پا برا بانده برا خطه نیشی او ده خیجی نو دومره د دسینه تنگه شي نو آغا حق بیان د دسینه ته نه ور داخليږي کذالک یجعل الله رجسا علی الذین لا یؤمنون ودغ رنگ ګرځي الله ولیتی پاغه کسانو چې ایمان نه راوړي وهذا صراط ربک مستقیما او دا قرآن لار در استاد نیغا قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون فتفسير سر بيان كل من آياتنا دا پار دا قوم چاوي پن داخلي لهم دار السلام عند ربهم دو دوی دا پار دا كور دا سلامت پنز دا رب دو دوی وهو وليهم بما كانوا يعملون او دا الله دا مددگار دو دوی او دوست دوی پس اب داغی چو دی عملی کهو و یوم یحشرهم جمیعا او اغا ورش چرا جمع بکی دوی لرا طول یوزه الله بدا طول لا جمع کی او بوای یا معشر الجن قد استکثرتم من الانس ای طولگی دا جنیاتو فتاقیق سر دیر تابی کردی دی تاسو دا زان دا انسانانو نا د انسانانو نه تاسو ډیر چې دی گمراه کړی دی او د ځانم تابع کړی دی وقال اولیاءهم من الانس ربنا استمتع بعضنا ببعض او بوایا دوستان د دوی د انسانانو نه ای رب زمنګا نه پاخسته د باز زمنګ په بازو باندې نو انسانانو د فیریانو نه نه پاخسته د غداو چې دغه غټانو پیریانو با دا انسانان په زنګلاتو کې د وړو پیریانو د اذیت نه منې کولو او انسانان هغه دا و چې دی به یو وادي کې واړول نو غږ به وکړو چې مشره د دې وادي تا پورې مې پناه نیولله
نو هغه به بیا د وړو پیریانو د ضرر نه منع کولو دا یې ناپی وي. او دارنګې بعضې چا باندې جنیات راځي نو د هغوی په مدد سره څه کارونه کوي او د خلکو نه په هغې باندې پیسې اخلي. نو دا استمتاع د انسانانو د پیریانو نه او د پیریانو نه په د انسانانو نه هم وه هغه دا چې دوی به د هغوی د دې پیریانو په نوم باندې نظرونه کول، د هغوی نه به یېره کوله. نو دا د پیریانو نه په وه د انسانانو نه. وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا او رسیدلی مونږ نیټې هغې ته چې تا مقرر کړله زموږ دپاره. قال الله به وایي النار مثواکم زید اوسېدو ستاسو دی، اور چې دی ستاسو د اوسېدو ځای دی. خالدین فیها الا ما شاء الله، همیشه به یې په دې کې مگر هغه عذابونه چې الله وغواړي سوا د دې ورنه. ان ربک حکیم علیم، یقینا رب ستا د حکمتونو والا دی او پوه ذات دی. وکذالک نولی بعض الظالمین بعضا بما کانو یکسبون. دا بل عقبه ده د داعی د حق دپاره، داسې وخت به راشي چې ټول مشران او ټول خلق به د ده په مخالفت باندې اتفاق وکړي، او کله کله داسې راځي چې ازولۍ نه وباسي او جومات نه منی کی. نو دا حالتونه راځي. وکذالک او دغه رنګه مونږه ملګری کوو بعض ظالمان د بعضو، بس بعد د بعضو ملګری شي او د حق په مقابله کې ټول په اتفاق شي او یو شي پس او د هغې چې ودی کسبې کوو. نو دا حالت راتلونکی دی، دا راځي. نو موحد به د دې نه چې دی مطلب یره نه کوي چې د دې وجه نه دی د حق دعوت او توحید پرېږدي. او بله توجه په دې آیات کې ده نولی بعض ظالمین بعضا، دا د ولایت نه دی حاکمان کوو بعض ظالمان په بعضو باندې. نو دا تخویف دنیاوی دی د عذابو چې په ظالم باندې الله ظالم مقرر کی. یا معشر الجن والانس الم یاتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی. الله به وایي چې اے جماعت، اے ټولګې د جنیاتو انسانانو، آیا نو راغلی تاسو ته رسولان د تاسو نه چې بیان یې کوو په تاسو باندې د آیاتونو زما، او یېرولی تاسو لقا یومکم هذا د ملاقات د ورځې ستاسو چې دا ده. قالو شهدنا علی انفسنا، او به وایي دوی چې گواهی کړې ده مونږه په خپلو ځانو باندې، بالکل مونږ گواهی چې راغلي وو. وغرتهم الحیات الدنیا، او دوکه کړې وو دوی لره ژوند دنیا. وشهدوا علی انفسهم انهم کانوا کافرین، او گواهی به وکړي دوی په خپلو ځانو باندې چې یقینا دوی کافران. ذالک الم یکن ربک مهلک القرا، دا تپوس او دا گواهی د دوی د دې دپاره ده چې نه دی رب ستا هلاکوونکې کلو والا ولرا به ظلم په سبب د شرک دو دوی. و اهلها غافلون، او اهل د هغې وینا خبره. نو الله تعالی رسول لیږي او په هغوی باندې مطلب دا دی چې حجت قائموي. نو بس بیا چې حجت پر قائم شي نو بیا که هلاکت پر راغی نو دا عذر به ختمی چې الله مونږ خو نه خبرو، مونږ خو نه خبرو. ولکل درجات مما عملوا، او د هر یو دپاره که موحد دی او که مشرک دی درجی دی د هغه د عمل نه مختلف درجی دی. وما ربک بغافل عما یعملون، او نه دی رب ستا ناخبره د هغې نه چې دوی عمل کوي. وربک الغنی ذو الرحمه، او رب ستا بحاجته دی او خاوند رحمت دی. ان یشا یذهبکم ویستخلف من بعدکم ما یشا، کو غواړي نو بوبځي تاسو ان تاسو به هلاک کی، او نائبان به کې وروسته ستاسو نه هغه چې الله یې وغواړي.
كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين لك سرنگ چه پیدا کرده سيتاسو دولاده دا قوم نورنا إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين يقينا آغا چه تاسر وعدا كده لشي خام خارات لهم كده أو نيس تاسو بچ كيدون كي قل يا قوم اعملوا على مكانتكم تويوا اي قوم زما عمل كوي بخبل طريقة اني عامل زعم الكونكم بخبل طريقة فسوف تعلمون فزرده چه پوي بشي من تكون له عاقبة الدار چا دا پار کیگی اغا خان جام دا کور اد چا کیگی انہو لا یفلح الظالمون یقینا شان داده چن کامیابیگی ظالمان او تا سیست ظالم وجعلوا للہ مما ذرأ من الحرس والانعام نصیبا او دی مقرر کلی دا اللہ دا پارا داغن چی پیدا کلی اللہ دا پسلون او دا ساروونا دا الله دا پارا چه مقرر کرلی نصیبا برخا فقالو هادا لله بزعمهم پس وای دوی چه دا دا الله دا پارا دا دو دوی پا گمان پا غیر دا سمقدار شرعینا و هادا لشرکاینا و دا زمان دا برخداران دا پارا دا چه دا نظر دا غیر الله دا فما کان لشرکایهم فلا یسلو الالله پس آغا برخه چه با ود برخه دارانو دو دوی دو پاره نو آغا با نشوه رسیده لی اللہ تا دا اللہ دو برخه سر با نشوه وزه که دلی ولی دا کله چه پسل با دو دوی وشو او خرین با دوی چه برخه نراده پل اکڑا چه دا دا اللہ شو او بله به دا پلانی بابا پنوم شو نو دادوالا درکی به وزه اکلی که بسیلی یا داغین س راتوی شی او دی سر به وزه شی نو زرزر به تجودا کلی شی داخو کارندو که بابا ده بس به پقاری گی نو بیتا به وزه اکلی وما کان لله فهو یسلو الی شرکائهم و آغا برخان چی بدا اللہ و نو آغا وصل که دل دا دوی دا برخ دا شرکاو سرا ویل بی اللہ غنی ذات دی زخیر دی سا اما یحکمون دیر بد دیگا چی دی پس لکی وکذالک زینا لکثیر من المشرکین قتل اولادهم شرکاوهم او دا غرنگا خیستا کرده دی دولی کرده دی دیر و مشرکانو تا وجل دا اولادونو دو دوی اغا برخدارانو دو دوی دو دوی معبودانو او اغا چه دی و تا دبرخ خاوندان وای دا پا شگانو که وسم شتا قتل دا اولاد کی او پا اندوانو کم شتا او دا دوی دین گنی لیور دوهم دا دی دا پارا چه حلاک که دوی لرا ولی البسو علیهم دینهم او دا دی دا پارا چه گرد ورد که پدوی بانده دین دو دوی ولو شا الله ما پالو او که چه تغوختی وی الله جبرن ندا کار بینوی کرده فالا جبرن نمانی کئی پدرهم وما یفترون پس پرید دوی لرا او اغا چه کم دوی دروغ جوڑه وقالو هذه انعام و حرس حجر اویل دوی چه دا ساروی دی او پسل دی بنده لا یطعموها الا من نشاؤ بدعمهم چه نبخوری دی لرا مگر مغسو چه منگ اوارو پخپل گمان وانعام حرمت ظهورها او نور ساروی دی چه حرام کلیشوی دی شاگان داغی سوالی کول پی حرام دی دو دوی پنیز بانده وانعام لا یذکرون اسم الله علیها او ساروی دی نور چه نبی یادو پاغی بانده نم دا اللہ یعنی دا بلچا نم بی پی یادو دا غیر اللہ آغا پا نم بی نظر کهو افتراءن علیه دا وجه دا دروغ جولوونن پا اللہ بانده سید ذیهم بما کانو یفترون زرده چه بله باور که دوی تا اللہ پس اب داغه چه دوی دروغی جوڑه ولو وقالو ما پی بطون هذه الانعام خالصت اللی ذکورنا اول بدوی اغا چه پا خیر تو ده سارو کی دی
دا خالص دي دا پار دا نارینو زمان و محرمون على ادواجنا و حرام دي زمان پا ببیانو و ای یکم میتتن پا هم فيه شرکا او کبو دا غا بچه مردار مل براوت نو دای با پده که بیا شریکو مطلب دا که این دا چاروی نبا جوانده پیدا شو حلال بے که نویل بے دا زمان دا نارینو دا پار خاص دی او پا زمان پا بیا نو حرام دی بیا غی تا ضرر رسیگی او کچی تا با مر راوت نو بے بے ویل چی وست منگا تم جایز دی خوزو تا هم سید زیهم واسپا هم زرده چی با لب ورک دوی تا اللہ دا غلط بیان دو دوی انه حکیم علیم یقینا دا اللہ دے دا حکمتون والا و پوی ذات قد خسر الذين قتلوا اولادهم صفهم بغير علم فتحقيق سرا توانيان دي اغا كسان چه وجل بي اولادون اخبر پا قمقلتيا سرا بي دليلا وحرموا ما رزقهم الله او دي بحرام گرنل اغا چه الله حلال کرو دو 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 پارا افتران على الله دو وجد دروغ جلونن لفا الله ولی دوی باویل الله چه دا الله حرام کرلی حلال دا الله به حرام اولو او نسبت به الله تکو قد ولو وما کانو محتدین تاثر گمرا دی دوی او ندی دی لار مندون کی و هو الذی انشا جنات معروشات و غیر معروشات په دې صورت کې په کثرت سره دلایل عقلی الله ذکر کوي دا الله غذات ته چې پیدا کړي دي باغونه چتونو والا سفرونه لکه خټکیو اندوانې او دارنګې انګور و غیر معروشات او نه سفرونه والا چې په خپله پنډۍ ودرېږي دا خو بیخي ډېر دي والنخلا او کجور و زرع او فصلونه مختلفا نکلوه چې مختلف دي میوې د هغې و زیتونه و رمانه او دارنګې خونان او انار متشابها و غیر متشابه متشابها چې یو شانته دي په پاڼو کې او شینوالي کې او یو شانته نه دي په خوند کې او میوه کې کلو من ثمره اذا ثمر اخری تاسو د میوې د هغې نه کله چې میوه وکړي و آتو حقه یوم حصاده او ورکی حق د هغې په ورځ د شکولو کې او د لو کولو کې ولا تصرفو او زیتې مه کوئ انه لا یحب المصرفین یقینا شان دا دی چې نه خوښوي الله اسراف کوونکي زیتی کوونکي و من الانعام حمولة و فرشا او بعض د څاروونا هغه بارګیر دي بار وړونکي دي و فرشا او چیت دي یعنې ټیټ قد والا دي کلو مما رزقکم الله خورئ د هغې نه چې الله ستاسو دپاره حلال کړي دي ولا تتبعوا خطوات الشیطان تابعداري مه کوئ د قدمونو د شیطان انه لکم عدو مبین یقینا دا ستاسو دپاره دشمن دی ښکاره ثمانیت ازواج اته جوړې دي د څارو من الضوان اثنین و من المعد اثنین د ګډو نه دوا نه راوخزه او د بیزو نه دوا نه راوخزه قل اذکرین حرم عمل انثین تو ورته وایا آیا ذکرین ان نارینه د دې دواړو حرام کړي دی رب او که انثین یعنی دو اما اشتملت علیه ارحام الانثین او یا که آغا چه مشتمل لی پا آغای باندی رحمونا ده انسینو ده گرده او ده بزه ند بی اونی بی علم ان کنتم صادقین خبر را که تاسو ما تا پا دلیل سرا که استه تاسو رشتینی مطلب دا چه دو ده گرده نا او دو ده بزونا پوست پا دی که نرو خزا آیا دا سبب دا حرمت دا ذکورت ده خو باید به د ګډ نر او د بزو نر دواړه حرام شي او کنه اونو سات نو دواړه اون ساده حرام شي
او کنا دا چې بچی دانه په مشتمل ده نو به ټول حرام شو. و من الابل اثنین و من البقر اثنین او د اوښانو نه دوه نر او ښځه او د ډنګرو نه دوه نر او ښځه. قل الذکرین حرم ام الانثین اما اشتملت علیه ارحام الانثین. ته ورته ووایه آیا ذکرین هغه دواړه نارینه د اوښ او د غوی نه د ډنګر نه حرام کړي دي او که انثین دواړه زنانه او یا هغه چې مشتمل دی په هغې باندې رحمونه د انثینو. ام کنتم شهدا اذ وصاکم الله بهذا او کوی تاسو حاضر څه وخت کې چې وصیت کو تاسو ته الله په دې باندې نو تاسو حاضر وای چې تاسو ته الله ویلی چې دا حرام دی او دا نه دی. اوس د کوم ځای نه تاسو بعضې حلالوئ بعضې حراموئ؟ تاسو خو ماته یعنی هغه علت او سبب خو وښیوئ. فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. پس څوک دی زه ظالم د هغه چا نه چې جوړوي په الله باندې دروغ د دې دپاره چې ګمراه کړي خلکو لرا بې دلیله. ان الله لا يهدي القوم الظالمين یقینا الله هدایت نه کوي قوم ظالم ته. معنا دا چې تاسو سخت ظالمانه استئ په څه سره چې په الله باندې دروغ ووایئ او د ځان نه چې دی تحلیل و تحریم کوئ. قل لا اجد فيما اوحي الي محرما على طاعم يطعمه. تو يا پیغمبر زنه به زما فاغس کی چې وحی کېدلې شي ما ته حرام په یو خړون کې باندې چې خوري اغه لرا الا ان يكون ميتة او دم مسفوحا مگرم دا چې وي خود مردا یا وینه بدون کې او لحم خنزیرین یا غوخه د خنزیر. حرام خو نور چیزونه هم دي خدای زکه خاص کړو چې دا دوی جایز ګڼل حلال ګڼل. د دې دسې مثال لکه یو سړی وای چې چه مسکا هغه وای زه به بل شی نسکم مگرم چه بسکم. دا هغه دا مطلب نه دی چې زه به اوبه هم نسکم شربت به هم نسکم نه پی بم نسکما نه یعنی چه به خام خاص کما. نو دلته دا نه دی چې زه نه به میزم په هغه څه کې چې ما ته وحی کېږي حرام مګرم دا چیزونه دي نور نشته. نه دا حرام دي ما ته چې وحی شوی ده دا پکې حرام دي چې هغه خود مرده ده چې په خپله مړه شي مرداره او د هغې تزکیه یعنی حلاله که په شرعي طریقه باندې نه یې شوي او وینه نه مراد هغه بیدون کې وینه ده او غوښه د خنجیر بیا هر چیز حرام دی. فانه رجس یقینا دا پلیتی ده او فسقا او یا هغه چې وتل وي د حکم د الله نه هغه شی دی اهل لغیر الله به چې اواز اوچت کړی شي د غیر الله په هغې باندې یعنی د بل چا په نوم باندې نظر شي. فمن اضطر غیر باغ ولا عاد پس هر هغه څوک چې محتاج شي مخکې ویل یعنی اولږه پې راشي او په دشته کې سفر کې بل شی نه پیدا کیږي نو احتیاج راغی او دی دومره مجبوره شه چې نور مري. غیر باغ نوی تجاوز کوونکی په خپل ملګري ولا عاد او نوی ډیر خوړونکی او تجاوز کوونکی د خوارې نه سربېر ته چې خوند ورکړی. فإن ربك غفور رحيم فسقينا رب استاد بخون کې مهربان. نو دل جایز دی چې دغه مردار وخوري او د خنجر غوخه وخوري او ځان چې دی د هلاکت او د مرګ نه بچ کی. بل دلته اعتراض چې تاسو خو دا اوخانو دا غویانو دا چیزونه خو تاسو خوري او دا خو حرام دی کنه. نو بوای چې دا خو خاص په یهودو باندې حرام شوی او په سبب د باغ د دوی باندې. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر او پاغه کسانو باندې چې یهودو نو موږ حرام کړو پاغه باندې هر یو خاوندونو کو لکه و خو شتر مرغ او بته داس چیزونه
ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما او د ډنګور او د ګډو بزونه مون حرام کړو په هغوی باندې وازدې د دوی الا ما حملت ظهورهما او الحوایا مگر هغه چې بار کړو شاګانو د دوی یا کلمو او مختلط بعزمن یا هغه چې یو ځای شوي د هډوکو سره ذلک جزیناهم و دغه موږ بدله ورکړو دوی ته ببغیهم په سبب د بغې د دوی د زیتی د دوی و انا لصادقون او یقینا موږ خامخایي رښتینی موږ صادقی. ګران اوریدونکو نننۍ ترجمه هم دومره وه. تر بل خبرونه مو په الله سپارم و صلی الله علی النبی و آله و سلم. لایق د سنا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان جنت غواړم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله.